سلام ګران اوریدونکو د نن ورځې سو تازه مهمو خبرونو ته خره خلاص لمینه یوټیوب چینل څخه غنی وای د مشروع قانوني نظام جوړولو لپاره مرسته ته چمتو يم. د افغانستان مخکنی ولسمشر محمد اشرف غنی د مشروع قانوني نظام په جوړولو ټینګار کړی او ویلي دي چې چمتو دی په دې برخه کې همکاري وکړي. نوموړي طالبان په سیاسي ناتوانۍ تورن کړي او ویلي دي د اوسنۍ کشالۍ حل د طالبانو او نورو سیاستوالو له وسه پورته دی. محمد اشرف غنی د اختر په مناسبت په خپله بیانیه کې چې د دوشنبه په ماښام خپره شوه د مشروع نظام په هر څه ژر جوړېدو او قانونیت ټینګار کړی. غنی ادعا کړې پرته له دې چې ځان ته څه وغواړي چمتو دی چې په خپلو نظریاتو د دې لارې د نقشې په جوړولو او بریالي کولو کې مرسته وکړي. هغه وویل موږ باید اوس ټوله هڅه د دې لپاره وکړو چې مشروع نظام ژر جوړ او قانونیت تامین شي چې له موږ سره د ولس پاتې امانت ور وسپارل شي. دغه هدف ته د رسېدو لپاره یوې درېیمې لارې ته اړتیا ده او زه بې له دې چې د وطن له خیر پرته ځان ته څه وغواړم چمتو یم په خپلو نظریاتو د دغې لار نقشې په جوړولو او بریالي کولو کې مرسته وکړم. غني وویل هېڅکله له جنګ سالارانو سره یو ځای ګام نه پورته کوم او دوی باید ملت ته د خپلو غلاو حساب ورکړي. پاکستان وایي افغانستان څخه د ډبرو سکرو واردولو لپاره د اورګاډي پټلۍ جوړوو. په داسې حال کې چې ولسمشر غني ویلي طالبان د کم عوایدو لپاره په ملي شتمنیو لیلام ګډ کړی. پاکستاني چارواکو ویلي چې دوی به د کوهاټ او خرلاچي د پولې په اوږدو کې د کرمې قبایلي سیمې تر منځ د 1.5 کیلومترو په اوږدوالي د اورګاډي پټلۍ جوړوي چې له افغانستان څخه وارد شوي د ډبرو سکاره د پاکستان نورو سیمو ته ولېږدوي. د دوی په وینا د اورګاډي پټلۍ به په اوږدمهال کې د دواړو هیوادونو اقتصاد ته وده ورکړي او ترې به افغانستان او د منځنۍ اسیا هیوادونو ته د سمنټو، غوښو، وچې او تازه میوې، فرنیچر، مالدارۍ، ټوکار او نورو توکیو صادرات هم وشي. د ډان ورځپاڼې د راپور له مخې دا پټلۍ به په ځانګړې توګه له افغانستان څخه د ډبرو سکرو د واردولو لپاره جوړه شي، خو په تدریج سره به یې د وارداتو او صادراتو لپاره هم کار واخیستل شي او د افغانستان د ډبرو سکرو له بډایه ولایتونو بدخشان، تخار سره به وصل شي. یوناما وایي افغانستان کې په لاس جوړ شوي بمونه د یوې جدي اندېښنې په توګه پاتې. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د مرستندوی ماموریت یوناما موندنې ښیي چې په لاس جوړ شوي بمونه د یوې جدي اندېښنې په توګه پاتې دي، خو ویل شوي چې د طالبانو له بیا واکمنۍ وروسته ملکي مرغوب لا کمه شوې ده. د یوناما په راپور کې چې نن سهشنبه خپور شو راغلي د 2020 کال د اګست له 15مې د 2003 کال د مئی تر دېرشمې پورې 3,000 کسانو ته تلفات اوښتي چې په هرو څلورو کې د یوه لامل همدا بمونه دي. د راپور له مخې ملکیانو ته دغه تلفات په ګڼ مېشتو سیمو له هغې ډلې عبادت ځایونو، مدرسو او بازارونو کې اوښتي. په راپور کې راغلي د طالبانو له بیا واکمنۍ سملاسي وروسته د داعش خراسان څانګې لخوا د ملکیانو مرګ ژوبله زیاته شوه او راپور په یاده موده کې د ملکي مرګ ژوبلې ډېره پړه هم پر داعش وسلوالو اچولې ده. پاکستان وویش افغان بندیان د طالبانو حکومت ته سپارلي. د ننګرهار باختر اژانس خبر ورکړی چې پرون دوشنبه وویشتنه هغه افغانان چې پاکستان کې د قانوني اسنادو د نه لرلو له امله بندیان و د تورخم بندر له لارې د طالبانو حکومت ته سپارل شوي دي. باختر اژانس د ځینو بندیانو له خولې لیکلي چې د پاکستان په زندانونو کې ورسره ناسم چلند شوی، وهل شوي او ډبول شوي دي. یادو بندیانو چې 2, 3 او 9 میاشتې په بند کې وو د مزار شریف، ننګرهار، لوګر، بدخشان، سمنګان، کندوز او کونړ ولایتونو اوسیدونکي یاد شوي دي. تېره میاشت هم 30 افغانان چې پاکستان کې بندیان وو افغان لوري ته سپارل شوي دي. چین وایي طالبان دې د افغانانو او نړیوالې ټولنې باور او ملاتړ جلب کړي. د چین د بهرنیو چارو وزارت وایي د طالبانو حکومت ته په کار ده چې د افغانانو او نړیوالې ټولنې د تمو د پر ځای کولو په هدف کوچلي ګامونه پورته کړي. دا خبره د یاد وزارت ویاندې ماونینګ پرون په یوه مطبوعاتي کنفرانس کې کړې ده. اغلې ماونینګ زیاته کړې چې د طالبانو حکومت د اقتصادي ودې، د فساد د ورکولو، د مخدره موادو له منځه وړلو او د نظم د راوستلو په برخه کې ځینې لاسته راوړنې لري. هغه ویلي چې له دې پاسنیو پرمختګونو سره سره افغانستان ګڼ شمېر ننګونو سره مخ دی او نړیواله ټولنه د دغه ستونزو په هواري کې د طالبانو د اوسني حکومت د تګلارو په اړه اندېښمنه ده. د چین د بهرنیو چارو وزارت ویلي چې دوی تمه لري طالبان د خلکو د توقعاتو په پوره کولو سره د افغانانو او نړیوالې ټولنې باور او ملاتړ جلب کړي. پوتین یو ځل بیا د واګنر ډلې جنګیالیو ته د بخښنې وړاندیز تکرار کړ. د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین
ولسته په خپل تازه وینا کې د واګنر اجیرې ډلې هغو جنګیالیو ته چې وروستۍ وسلواله بلوا کې دخیل و د بخنې وړاندیز تکرار کړ، خو د هغوی قمندان یفګینی پریګوژن ته نه. د ازادي راډیو د خبر مرکز څانګې لیکلي د پوتین دا اقدام په ګوته کوي چې هغه له خپل پخواني متحد یعنې پریګوژن سره بشپړه اړیکه پرې کړې ده. پوتین د جون په 26مه په یوې لنډې وینا کې وویل د واګنر ډلې جنګیالي کولی شي د روسیې له پوځ سره یو ځای شي او یا دې هم خپل هیواد یا بیلاروس ته ستن شي. هغه د واګنر ډلې 26 کلن قمندان پریګوژن ته هیڅ ډول اشاره ونه کړه. پریګوژن یو وخت د پوتین د مشر اشپز په توګه پیژندل کېده. د پاکستان بهرنیو چارو وزارت د امریکا مرستیال سفیر احضار کړی. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت په اسلام آباد کې د امریکا د سفارت مرستیال سفیر احضار کړی دی. د رویټرز خبري اژانس د راپور له مخې پاکستانی چارواکو اندریو شوفر تا د ولسمشر جو بایدن او د هغه د صدر اعظم نریندرا مودی د ګډې اعلامیې په تړاو اعتراض اورولی دی. په دغه اعلامیه کې له پاکستانه غوښتل شوي وو چې ترهګرې ډلې یې باید له خاورې د حملو لپاره استفاده ونه کړي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت ویلي متحده ایالتونه باید د داسې اعلامیو له ورکړې ډډه وکړي چې د پاکستان په ضد د هند بې اساسه روایتونه ممکن ورسره وهڅول شي. هند پخوا هم پاکستان تورن کړی چې ترهګرو ډلو ته یې ځای ورکړی دی. سوداګرۍ وزارت وایي افغانستان روان کال څه باندې 350 میلیونه صادرات لرل. د صنعت او سوداګرۍ وزارت وایي چې افغانستان په روان هجري لمریز کال کې سیمه ایزو هیوادونو ته د څه باندې 350 میلیونه ډالرو په ارزښت صادرات لرلي دي. د دغه وزارت په وینا دغه شمیر د تیر کال د درې لومړنیو میاشتو پر تله 15% زیاتوالی ښیي او ډیری دغه صادرات پاکستان، هند، چین او ایران ته شوي دي. د سوداګرۍ او پانګونې خونه بیا وایي نړیوال مارکیټ په ځانګړې توګه روسیه د افغانستان تولیداتو ته اړتیا لري او د هوایي دهلیزونو فعالېدل د صادراتو د کچې په لوړېدو کې ګټور دي. تر دې مخکې د صنعت او سوداګرۍ وزارت ویلي په 1401 هجري لمریز کال کې له افغانستانه د څه باندې 2 میلیارده ډالرو په ارزښت صادرات شوي چې ډېره برخه یې پاکستان، هند، چین، ایران او متحده عربي اماراتو ته شوي دي. قدرمنو کتونکو، دا و د نن تازه مهم دقیق او وروستي خبرونه. تر بیا او نورو مهمو خبرونو او راپورونو چې زه ستاسو درنه حضور ته در حاضرېږم، په لوی الله مو سپارم. د الله په امان.